فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم والله عليم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. دی آیات مبارکہ کی تتمہ د مضمون سابق دا. اول امیر توی طالوت، اول خپل پیغمبر توی طالوت من امیر نمنو. چکلا وحی رالاو وی سلور وجو سرا طالوت دا امارت او دا بادشاہی لائق دے نوی من لا خوی نخرات او خایا ننخام عظیم الشان رالا ان آیت ملکه ایاتیکم التابوت. نو چې وی مانو او طالوت صاحب امیر شو او لخکر د ځان سره را جدا کړ، نو اوس هغه امتحان کوي. فلما فصل طالوت، ہر کلا چرا جدا کو طالوت سے بلخ کر خپل لرا، ہر کلا چرا جدا کو طالوت صاحب لخ کر خپل. قالا نوحوی ان اللہ یقیناً اللہ تعالی مبتلیکم امتحان کو ان کے لئے پتا سبان نے من نهارن پیو نیر سرا. سنگ امتحان دے، تفصیل دے امتحان دا دے. فمن شرب منو پس چاچے اوگوس کلے دے نیرنا. فلیس منی پس دا بزمان نی نبی زمان دا ملگرنا پدی جنگ کے. ومن لم یطعمو او چاچے انس کلے دا غنیر لرا، دا نیر انس کا ماناو بے انس کلینو فإنہو منی دا زمانہ دے. ہاں مگر آو سوک چے ڈاک اکلائیو چون پخپل لاس باندے دا دی اجازت شتا. یو چون اجازت دے آسکل شیلے کند دینا ما سوا نور ڈیرے بنس گئی او دا ڈیرو اجازت نشترے.
آیات مبارکنا یو سو مسئلے معلومیگی. یو اولا مسئلہ دا چھ امیر امتحان کولش یو امیر با امتحان کئی دا پارا دا دی چاگا معلوم کی چھ زما تابدار سوک دے اور زما مخالف سوک دے. دویم خبر دا معلوم شوا چھ دا امیر دا اطاعت نہ بغیر جہاد نکی چاچ دا امیر اطاعت نکا نو آغی بیا پاتی شو ویلا طاقت لنا الیوم بجالوتا و جنودی. بیا پاتی شوے دے جہاد انرکڑے شوے بلا خبر دا معلوم شوا چھ دا ٹیم داو با حرامی وی زکا دا امتحان اللہ کڑو دا اللہ تعالیٰ دا طرفنا امتحانو پدائی باندے پا واسطی دا امیر نچہ داو بسکل حرامو او چا وسکلے نو آغای جہاد نشو کولے نو مسئلہ معلوم شوا چہ حرام خوری دا سڑے دا جہاد نا منکی او دا مانع دے دا جہاد نا. حرام خور جہاد نشو کولے آخو بیا دا جہاد مخالفی لیکن زمانہ کے گورا چه کم حلال خواردینو آغا دا جہاد چغوئی میدان کولار دی جہاد کئی او یہودی و نصرانی و دا یہود و پرکٹی دا غی خلاف اولار دی. اللہ دے حفاظتو کی اللہ دے امدادو کی. وچه کم حرام خواردی نو آغا حرام خوارو آغا اگورا بیا آغا دا جہاد مخالف دی دا آغا خیٹا کے حرام پراتینو آغا بدر ہمارے لئے دلیل نہیں بن سکتا خیٹا لیلا حرامو ڈاکا دا صوابی کے دے موائے بلا سود پڑا لے دا دا سود پیسے دے پڑا لے سودی حرام خورے دلتا ہم سودیان سخر اخلاص دارنگے دا یہود او دا نسوارا سود دے خوڑا لے دا دنیا نشنی لیٹی در تا ملاو دا ازاد ازادی دا حرام خورا نو خود بداوائے وہی ہمارے پھیٹ میں جب درد ہو جاتا ہے تو ہم کہہ رہے یہود کی سازش ہے. یہود اغیب بیچارو ایسے کڑی دی اغیب خفل ترقی لے لیا دی. یہود نے کچھ بھی نہیں کیا وہ تو اپنے ترقی کے لیے لگے ہوئے ہیں. دا خیٹ اڈک ایدہ حرام ہونا جدا خیٹ اڈک ایدہ حرام ہونا و حرام خوڑلی ناغا بی اوہلا طاقتنا لیوما بجالوتا و جنودی. نو کل آغا وی بدر ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا. اولے قرآن کریم ہوئی قد کان لکم آیت فی فئتین التقطا آدور ڈالی چھ دے یو بل سراپا میدان بدر کی اوزائی شوی نو اللہ وی زمان قسم وی داس خاصو دا پارا یو بہترین نمونہ دا. بیا پاغا بدر کی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اولار دے گزارونا کئی جہاد کئی او اللہ وی قسم خوری لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ.
د پیغمبر پاک طریقہ او دا هغه پاغه نمونه کې تاسو لره بهترین نمونه ده. پیغمبر کی نمونه ده. پیغمبر بدر کی ولاړ دی. اللہ وی دی کہ تاسو لره یو بہترین نمونه ده. ادے وی بدر ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا، نہیں بن سکتا. حرام دے خوڑلی دیو آیا زکا دے خیٹا چکم نندو حرامو ڈکا دا نو زکا دا خبرے کے یو طرف توئی دا پیغمبر پا طریقوں کی چیزو منگو استاسو دو کامیابی یقین راشینو. بدر کے خو پیغمبر اولالو پا دے کی اس یقین نشتے، صرف حلوہ والے سنت پور لخوخی چاگا وی الا پیغمبر بچا کم دنو حلوہ دے رو خوخوا او بیا دمر جرات چھ قرآن یو شے مصرح صراحتاً ذکر کر دے او دجال را پاسی بدر ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا. بدر کی ابو بکر الاڑ دے، عمر دے، خلفاء راشدین الاڑ دی او پیغمبر پاک وی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین. دا تاسو باندې لازم دیو دا زمام سنتو زام پا بدر کی اولانم نو دا دا خلفاء راشدینم سنت تی، نو دا دا صحابہ کرامم سنت تی. دیوی بدر ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا. قرآن وی آل عمران کے قد کان لکم آیاتن فی فئتین التقطا. قد کانا قد پا مازی داخلی عام خدا وی لام پا قد و قد پا مازی مفید دا پار دا قسمی خورزی وی چه صرف قدم پا مازی باندے داخل شینو دا مفید دا پار دا قسم وی، دا مفید دا پار دا قسم وی. نو اللہ قسم خوری پا خپل ذات عالیہ باندے چه دی کی نمونہ دا ادے بیا سوئی احد ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا، احزاب حنین ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتے. ہمیں اس امر سے نکلنے کے لیے جو راستہ ہے وہ صحابہ کے دور میں کوئی نہیں، پیچھے جانا پڑے گا، پیچھے جانا پڑے گا. بنی اسرائیل تبزو، بنی اسرائیل تبلاشو. نو اللہ وی بنی اسرائیل تمگوری بنی اسرائیل خواغو علم تر الى الذین خرجوا من دیارهم وهم الوف حذر الموت. آخو پا زرگونو باندیو او یا زرو خوچ دشمن پہ حملہ اکلانو آغی و تکور کلے پر خود او تخدیدلیو دا مرگ تخدیدل. نو فاماتو اللہ پہ مرگ راوستا او اللہ ورطوے فقال لهم اللہ موتو، اللہ ورطوے مڑشی ثم احیاؤں. اللہ پہ مرگ راوستا دینو آگئی خدا جہاد نہ تخدیدل. تچو آئے منگ با بنی اسرائیل تزونو چارتا خلقو تا دا طریقہ خیز چھ جہاد کے در باندے چام لو کلانو بس خور کلے وطا پریک داو تختا وطا دا سے مانا یا آغا بنی اسرائیل خو آغا فلما کتبا علیہم القتال تولو الا قلیلا منہم. ای خو تخدیدلیو دا جہادنا اولی غختا بیات تخدیدل او چرتے وی لا طاقتا لنا اليوم بجالوتا و جنودی. نو آغای خدا ویلیو ولی حرام خوری کڑیوا نو آغای بیا جہاد نشو کولے. نو چرتا موسیٰ علیہ السلام توئی، چرتا موسیٰ علیہ السلام توئی اللہ اللہ سوتو فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. نہیں خدا کرو او پا میدان بدر کی دا خبر غصہ شوی دا چه کل پتو لگی دا چه لخکر دا ابو جال را روان دے زر کسانو سر مسلح پیغمبر پاک مشورہ کئی دا انسوارو سرا
او آغا انسوارو توی لڑ شو که لڑ نشو جنگلا تاسو با زمان سرائی کنا حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ انسواری اگوتے یا رسول اللہ مخ کی زپڑوان دی منگ بدر سریو منگ سا بنی اسرائیل نیو چتا تبو پز حب انتا وربک منگ سا بنی اسرائیل نیو منگ ستا صحابیو روان دی زمان بدر سریو آغا بدر میدان کی دا خبر ختم شوا چه دا دینا پس با بنی اسرائیلو تا گیر نلگیری وس گیر آغا ٹیم دا خبر ختم شوا چه اس پر ریوس گیرو نا لگے ادھے اس لگی ادھے ریوس گیرو نا لگے اللہ اللہ منچے کلا داو بعض مبتدغین سر راپور تکیو تبلیغ پس خبرے گئی نو تبلیغ پس غمون خبرے نا تو انٹرویو کے رانا دا کیوں بنیر کے وی تاسو نا دخل کو سگیلی دی مائے سپا ہوا ایسا ہوا ہے نو لگا تبلیغ بارا کے مائے تبلیغ مثال دا زنگل لے زنگل کے خامیو خرابوں وی دا خومل گریو دا خراب مخ کی دشمنان حسن دشمنان او زپا دے پخر سر داوام چه زما پا مدرسہ کے الحمدللہ دا تبلیغی روپئی ندا لگی دلے نہیں درا کڑے او کاغ کسی میں شورو کڑے چه کم پا دی دور کے پا اوائلو کے ما سرکڑی دی پوشو او اس کو چه سکم خبر منگا کولے اغا الحمدللہ دا آغا ہندوستان نرالے اغا ساعت سیب دی دا غی اغا جماعتون ہم شروع شو پا پاکستان او پا ہندوستان او پا افغانستان کے دا غی اجتماعان شروع شوے اغیم داوی چه آو دا زمان دا نهج او زمان دا نکیانو طریقہ بدل شوی دا او اغیوی دا خلق دا قرآن نمانکی زمان دا بابا آواز داو چه خلق دا قرآن تکی اس کو اغیم داوی اس کو آغا پا پاکستان کی گرزی پیخور کم دا غی خپلیو پروگرام شروع شو او دارنگ شروع شو پا بنو کے کسور کی پا دی علاقوں کے او پا افغانستان کے خو غاٹ اجتماع شوا غاٹ اجتماع پا دا غباب باندے او دا انڈیا دا ہندوستان لوی علماء کرام را غلیو او غی دا خبر کولی اس خدا لو دا غی کا کشکونا خوابونا دا دروغ بیو کینی پیغمبر کو خوب کولی دا وغراغ و ڈوکی ور لور کڑا ڈوکی ور کڑا دا چلو شو آغا چلو شو او کسی بے رضان شروع شوی دا دی من خلاف ہو چے کم سمو من دا غی مخالفت نرے کرے او نمو و تمخ کے خیال شتے منگا خپل کار سر لگیایو چے دا اللہ رب العزت دین مخ کی بوجو ہاں کپا دیکھ رالا ہر سوک رکاوٹ راتا تبلیغی خو غٹا خبر دا کپلار میں مخالف راتا نہیں پر ایک دم تبلیغی پا کلا سے شئی دا پا کلا دا کم باب ملگی دے بزرم دا تبلیغ پا جامع کے زمان دا دین دشمنی کئی او زمان دا قرآن دشمنی بکی او زبا توحید و سنت خلقو تا رسوم او دے با ما تاغی کے رکاوٹ جوڑی کی زبا ما کم حاشا وکرلا ہاں چے کم خود دا قرآن مل گرتیا کئی قرآن تناستی او دا قرآن سرمین ساتی دشمنی نکئی او پا خپل کار سرکاری کئی دے قالوا لا طاقت لنا اليوم الا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه الا قليلا منهم امام مدارک نصفین فی عام ذکر کئی بخاری کی روایت راضی ابن کثیر علامہ ابن جوزی زاد المسیر کے نور مفسرین کرام ٹول ذکر کئی چدا گئی الا قلیلا منهم مقدار چونا 313 ہو 313 او بدر کن 313 اور دا مطلب نہ رہے چھے 313 نہ کمی نو جنگ بنکے دا پکی نشتا فشربو پس اس کلے اگر ٹولو الا منہو دا نیرنا کبا الا قلیلا منہو الا قلیلا منہم مگر دیر لوگو دا غینا چا 313 ہوں فلما جاوزہو پس ہر کلا چا غد تیر وطا امیر
پخپلا دغه نهرنا والذین آمنوا معه او آکه سان چې ایمان راوړو هغه هم تیر وتل معه داغه سره تیر وتل داغه سره قالو نو اویدی شاربینو چاچاغا حرام وبس کلیوی قالو نو اویدی لا طاقت لنا اليوم لا طاقت لنا اليوم بجالوتا و جنوده نشتر طاقت نن رز من دا پارا پا مقابلہ دا جالوت کے و جنوده و پا مقابلہ دا لخکرو داغ کی منگا اس دا مقابلہ نشکولے دا غی سر زمون طاقت نشتا آغا یقینو علا خلق را پاسے دل آغا اصحاب غرفہ چاچ یو چم ابس کلوی دا امیر پا اطاعت چاچ دیر اس کلوی اس کار ورلا ورنکا چاچ دا امیر اطاعت کرو لگی ابس کلوی دا امیر اطاعت کے نو آغا دا امیر تابدار اغیلا اللہ بیاچ دینو غلب ورکی قال الذين يظنون انهم ملاقو الله او دادا کنا جماعت وی د دې لپاره چې دا امیر اطاعت وکړي شي لوی لوی او را پاسې دل اوی موږ امیر نه منو ځان له امیران جوړ کړل سو غبوریان مغوریان پکې راووتل لیکن لاړ رسب کې نو بیا سو کرال تنظیم نه بدلو او نو می هغه کې خود دا امیر اطاعت نکو نو می هم کې خود چې دا به موږ تسنس کو لیکن لاړل تباہ و برباد شو یوسف نشتا چا چې دا امیر مخالفت کړه دی ها امیر کې یو خبر وی د قرآن او سنت خلافی بالکل هغه ممنه خو که امیر د قرآن او د سنت موافق رواني او د قرآن او د سنت د امور مطابق رواني نو بیا تخریب ولې کوي بیا تخریب کاری مکوا او چې چا تخریب جوړ کړل پاک پرستو کې هغه خپل ذلیل او رسوا شي دارنګ مناظره د مناظرو زمون خپل امیر شته کړه دا فقیر خادم دی معصوم نه دی منع کړی خو صدام اصول او چې د اصول کم سړی ملګری من خدا غو چې د بدعتي کوپړی ماته کی من په دې خوشحالي خو په اصول باندې اچھا د اصول څوک ملګرتیا کوي من ولا په شاډه ورکو زمون میشن داده او کده چای او کني د دې فقیر میشن داده د دې فقیر او زما د ملګرو چې د بدعتي باندې سر وګرځو سر پیغمبر دشمن دی د مشرک د پیغمبر او د الله دشمن دی الله ته کنزل کوي سر په وګرځو خو چې اطاعت وو تابعداري وا نو بیا به چې کم دنو مخ دړوان دی باندې زی او کڅوک اطاعت نم کوي او هغه کې پوټ پیدا کوي نو هغه به تسنس کوي هغه مسله د موحدین بیا هم کې اختلاف نشتا او بعض بدعتيان چې کم دنو یو خوا بل خوا اسو خدا سری چې زما کشرانو مګل زما کشرانو مګل واغه غریبان چې کم نه پوچه پوچه لکانو ماشومانو هغه تینه کوسه خطا کړی دا ادا غریبان لګیا دي چې د ما ترا سر څنګه وای چې درکې خدا سي د پای کسي وایا مولا خو خیر خیریت ته خلاګه کدا سي ته تاسو په د غاټو اعتمادي نوم نو هغه لګرامه ته کې زمونږ قرض ډیر شي پاتې والله چې باغ مناظره کې به خلک چل زکی چل چې مناظره ستوي چې دا فقیر دا نه چې بس هغه ځای نه دور ټکر اخلا اکلت تا ته مناظره چلو کوم چې مناظره ستوي مصطلحات واورته چاو مصطلحات ستوي او دلائل د توهم بیا دا امیر اطاعت قال الذين ويا کسان چې دا یقینو ځوان پمانا دی یقین انهم ملاق الله چې یقینا دی ملاوی دن کې د الله سره وکم من فیتن قلیلا ډیر کرتا یو ډاله لگا غالب شي پر ډاله ډیر باندې باذن الله په نصرت د الله په امداد د الله باذن الله په نصرت د الله چې الله امداد وکي والله مع الصابرین الله دې د صبر کوونکو سره معیت د نصرت مراد ده الله دې د صبر کوونکو سره اللہ اللہ